اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. آی کې MCQs سیریز 3 نمبر لیکچر کې نن 2 MCQs ډیسکس کوو. په دې یو کې وایي چې 210 چې دی دا د 420 څومره فیصد دی، یعنی دا د دې نمبر څو فیصد دی، څومره پرسنټ دی. دا موږ معلومولو لپاره 210 به په 420 ډیوایډ کړو، 100 کې بوله ضرب ورکړو، دومره پرسنټ دی. 0 د 0 سره ختم، 21 एकम 21 21 2 42 2 एकम 2 2 85 100 یعنی 50%. کریکټ آنسر څه شو؟ 50 شو. په دې بل کې وایي چې 5 time an unknown number is 5 less than 50. د یو نامعلوم نمبر 15 چنده چې موږ واخلو هغه د 50 نه 15 کم دی. وایي د unknown نمبر سره موږ به سپوز کوو چې let number is equal to x. نمبر ته موږ x وي، نو 5 times به څه شي، 15 چنده به څه شي، 5 multiply by x بشي، 5x بشي. د څه وایي چې 5x سره دا د 50 نه 5 کم دی، means 5x برابر دی د 45. په 5 دا تقسیم کړئ، په 5 دا ختم شو، 5 9 45. کریکټ آنسر څه شو؟ 9 شو.